قدرمن زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو شاګردانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ یاستئ او زموږ د درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب او قلم سره ناست یاستئ او د تېرې ورځ درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلي وي. چون تېرې ورځ درس موږ ستاسې د دوه مجهوله مثلثاتي معادلو د سیسټم په 5م ګروپ باندې وو. هغې کې تاسو ته ما د حل شرط یې ولیکه، سیسټم مې هم درته ولیکه او یو مثال مې هم تاسو ته څنګه که حل کړه. اوسنۍ موضوع چون درس موږ او ستاسې 23م دی او 8 صفحه ده او د دوه مجهوله مثلثاتي معادلو د سیسټم 6م او آخري ګروپ موږ او تاسو نن څنګه کوو لولو. ښه د څه لپاره موږ او تاسې دا لولو؟ هدف مو څه دی؟ هدف مو دا دی تر څو موږ او تاسې هغه مسایل کوم چې په مثلثاتو کې په 6م ګروپ پورې تړاو لري د هغې په حل کې له موږ سره همکاري وکړي او هغه سیسټمونه چې 6م ګروپ سره تړاو لري هغه په دې باندې موږ او تاسې څنګه کوو حل کوو. ښه دا چې په 6م ګروپ کې کوم سیسټم شامل دی نو زه تاسو ته هغه سیسټم لیکم، فقط یو سیسټم پکې شامل دی، هغه دا چې x مثبت منفي y مساوي د الفا سره او تانجنت x پر تانجنت y مساوي د a سره. دغه یو سیسټم په دې 6م ګروپ کې موږ او تاسو سره څنګه دی شامل دی موږ او تاسو سره. ښه د دې د حل شرط څه دی؟ کله چې تاسو وغواړئ د سیسټم حل کړئ نو د دې لپاره تاسو ته یو د حل شرط درکړی دی، هغه د حل شرط به تاسو پیژنئ. که چیرې د حل شرط تاسو ونه پیژنئ د دې د سیسټم په حل کې تاسو سره د مشکل سره بیا څنګه کیږي مخامخ کیږي. د حل شرط داسې دی وایي منفي یو کوچنی او مساوي دی د څه شي نه د یو جمع a پر یو منفي a ضرب ساین د الفا او دا کوچنی او مساوي د یو. دا د دې سیسټم د حل څه دی؟ د دې سیسټم د حل شرط دی. د دې موضوع د ښه وضاحت لپاره زه تاسو ته یو مثال په دې کې څنګه کوم په دې سیسټم کې حل کوم تر څو تاسو په ښه ډول باندې څنګه شي پوه شي. ستاسو د کتاب په 8 صفحه کې یو مثال دی، وایي x منفي y مساوي ده د پای پر 2 سره او همدارنګې تانجنت x پر تانجنت د y تانجنت x پر تانجنت د y مساوي ده د منفي 3 سره. دا سیسټم وایي راته څنګه که حل کړه. دا د دوه مجهوله مثلثاتي معادلو د 6م ګروپ سره تړاو لري. دا سیسټم راته څنګه که حل کړه. د دې د حل لپاره موږ او تاسو څنګه کار کوو؟ موږ او تاسو دا حل کوو. حل په لاندې ډول سیسټم حل کوو. راځئ تاسې وګورئ داسې کار کوو. تانجنت x پر تانجنت د y مساوي منفي 3. موږ د تناسب یو خاصیت لرو. د تناسب خاصیت څه ډول دی؟ د تناسب خاصیت داسې دی وایي که چیرې موږ او تاسې دا مخرج د صورت نه تفریق کو په صورت کې ولیکو او صورت د مخرج سره جمع کو په مخرج کې ولیکو، البته د دواړو نسبتونو لپاره بیا هم یو نوی تناسب موږ او تاسو ته څنګه کیږي لاسته راځي. تاسې ګورئ داسې مخرج رالم د صورت نه تفریق کوم په صورت کې لیکم تانجنت x منفي تانجنت د y. ګوره مخرج مې تفریق که په صورت کې مې ولیکو. اوس صورت رالم د مخرج سره جمع کومه چیرته لیکم په مخرج کې لیکم تانجنت د y. صحیح شو؟ دا اوس مساوي کیږي. همدارنګې د دې نسبت لپاره به هم تاسو څنګه کوئ همداسې کار کوئ. دلته خو عدد نشته څنګه به کوئ؟ د دې مخرج یو دی ورخطا کیږي ما. صحیح شو؟ نو اوس دا یو د دې نه تفریق کوم لکه داسې لیکم منفي 3 منفي 1. صحیح شو؟ پر څه شي منفي 3 جمع 1. صحیح شو؟ اوس دغه تانجنت x منفي تانجنت د y زه کولی شم داسې ولیکم ساین د x منفي y پر څه شي ساین x ضرب ساین y پر کوساین x ضرب کوساین y کوساین x ضرب کوساین د y او همدارنګې دا داسې لیکم چې ساین د x جمع y پر څه شي
پر کوساین د ایکس ضرب کوساین د وای او دا مساوي د څو سره دی -3 او -1 -4 -3 نه چې 2 لاړ شي 1 لاړ شي -2 او دا مساوي شو منفي چې منفي تقسیم کې مثبت 4 چې په 2 تقسیم کو 2 راځي دلته وګورئ دلته څه کېږي دا کوساین ایکس نه دی دا د دې سره اختصاریږي او دا کوساین وای د دې کوساین وای سره څنګه کېږي اختصاریږي نو څه پاتې کېږي دلته وګورئ داسې رابطه پاتې شو موږ سره ساین د ایکس منفي وای ساین د ایکس منفي وای پر څه شي پر ساین د ایکس جمع وای مساوي د څو سره مساوي د 2 سره اوس د مساوات دواړه خواوې په دغه کې ضربوم چون دا مخرج له منځه ویسم که نه د دې لپاره دا کار کوم داسې ساین د ایکس جمع وای ضرب ساین ایکس منفي وای پر څه شي پر ساین ایکس جمع وای مساوي 2 ضرب ساین د ایکس جمع ګوره دواړو خواو سره مې څنګه که ضرب مې که دا ساین ایکس جمع وای د دې سره اختصار شو پاتې څه شو ساین د ایکس منفي وای مساوي ده د 2 ساین د ایکس جمع وای سره اوس څنګه کار کومه اوس داسې کار کومه چې دغه د ساین ایکس جمع ایکس منفي وای په ځای باندې زه خپل قیمت لیکم ایکس منفي وای زموږ استاد د یو قیمت سره څنګه دی مساوي دی د هغې په ځای باندې زه هغه خپل قیمت ورته څنګه کومه وضع کومه نو داسې به شي چې ایکس جمع وای ده ایکس منفي وای ښه داسې کار کومه چې داسې لیکمه ساین د 2 ساین د ایکس جمع وای مساوي د چی سره ده ساین د ایکس منفي وای سره ده سمه ده ټول مساوات مطلب تغییر ورکړه دا مې راوړو دې خواته او دا مې راوړو دې خواته کله چې ټول مساوات ته تغییر ورکوي ضرور نه ده چې بیا تاسې علامې ته څه ورکړي تغییر ورکړي سمه ده ښه ګرانو شاګردانو تاسو اوس وګورئ 2 ساین د ایکس مثبت وای مساوي ده د ساین د څه سره ایکس منفي وای مساوي د پای پر 2 سره دی د دې په ځای ورته خپل پای پر 2 وضع کوم او ساین د 90 درجو یو دی ساین د پای پر 2 څو دی یو دی اوس وګورئ دواړه خواوې په 2 باندې ویشم داسې 2 ساین د ایکس جمع وای پر 2 مساوي ده د یو پر 2 سره ښه دا 2 خو د دې 2 سره څنګه شو اختصار شو پاتې څه شو ساین د ایکس جمع وای مساوي ده د هغه کومه زاویه ده چې د هغې ساین یو پر 2 دی 30 درجې ساین د څو ساین د پای پر 6 سره دواړو خواو نه ساین حذف کوم پاتې به څه شي ایکس جمع وای مساوي ده پای پر څو سره پای پر 6 سره او بله معادله تیاره شته ایکس منفي وای مساوي ده څو سره پای پر 2 سره اوس دا زه تاسو څنګه کوم دا سیستم حل کوم دا سیستم داسې کومه چې ایکس مثبت وای مساوي ده د پای پر 2 سره پای پر 6 سره او همدارنګه ایکس منفي وای مساوي ده د پای پر 2 سره پای پر 2 سره وګوره وای د وای سره اختصار شو صحیح شو یو ایکس او یو ایکس دی 2 ایکس مساوي پای پر 6 جمع چه پای پر 2 پای پر 2 دا مساوي مخرج مشترک 6 ځکه 2 په تقسیمېږي 6 په تقسیمېږي 6 چې په 6 تقسیم کې یو په پای کې دی پای مثبت 6 چې په 2 تقسیم کې څو 3 په پای کې 3 پای لدې ځای دا نورم ساده کوم مخکې زما یو او 3 4 پای پر 6 دواړه خو په 2 باندې ویشم 2x پر 2 مساوي ده 4 پای پر 6 پر 2 پر 1 خدا 2 دی 2 سره x مساوي شو وګورئ اول کسر په خپل حال 4 پای پر 6 ضرب 1 پر 2 یا 1 پر 2
صحیح دی یو په 2 کې 2 او 2 په 2 کې دي 4 نو دا مساوي شو د 2 پای پر څو سره 2 پای پر شپږ سره یو په 2 کې 2 او 3 په 2 کې دي شپږ دا مساوي ده د پای پر 3 سره له دې ځایه x مساوي څو شو پای پر 3 شو x هم پیدا کړ موږ دغه ټول کار چې کوم کوو دغه ټول کار موږ تاسو د دغه x د لاسته راوړلو لپاره کوو او د y د لاسته راوړلو لپاره د y قیمت اوس اسانه دی د y د معادله کې وضع کومه د y قیمت موږ تاسو څنګه کیږي د y قیمت موږ تاسو ته لاسته راځي دلته به وضع کوم ګورئ x منفي y مساوي ده د پای پر 2 سره صحیح شو x هم څو دی پای پر 3 د x په ځای منفي y مساوي څو مساوي پای پر 2 دا د مساوات نه خواته اړوم منفي y مساوي شو د پای پر 2 منفي دا چې خواته واړه منفي کیږي پای پر 3 صحیح شو ښه منفي y که ټول په منفي ویشم دواړه خواوي نو y به مساوي شي دا مثبت شي پای پر 3 او دا مثبت د منفي کیږي منفي پای پر 2 دا اوس مساوي مخرج مشترک 2 په 3 کې شپږ دی صحیح ده اوس شپږ چې په 3 تقسیم کوم 2 په پای کې 2 پای منفي شپږ چې په 2 تقسیم کوم 3 په پای کې 3 پای دا مساوي شو د منفي پای پر 2 سره منفي پای پر شپږ سره د وای قیمت هم موږ تاسو سره څنګه شو پیدا شو x مو څو دی x مو پای پر 3 او y مو پای پر شپږ زموږ استاد هدف څه هدف مو دا چې د دوه مجهوله مثلثاتی معادلو د شپږم ګروپ باندې موږ تاسو مسائل حل کو لکه دغه یو مسله وا یو مثال موږ تاسو حل کو x پای پر 3 پیدا کو او y مو څو پیدا کو منفي پای پر شپږ پیدا کو ګرانو شاګردانو شپږم ګروپ چې د دې سیستم سره تړاو لاره چې x مثبت منفي y مساوي ده د الفا سره او همدارنګه تانجنت x پر تانجنت د y مساوي د a سره کوم چې د دې ګروپ سره تړاو لاره او موږ تاسو د دې د حل شرط ولیکو او لاغي وروسته په دې کې موږ تاسو مثال حل کو خدای دې کې دا مثال تاسو په خړ ډول باندې یاد کړی وي دغه د x او y قیمت به تاسو کور کې راوخلی په دې کې به وضع کوي او په دې کې به موضع کوي مطلب میزان به وکړي که چیرته دواړه خواوې مساوي شي دا د دې سیستم حل دی او که چیرته مساوي نه شي بیا به تاسو څنګه کوئ حل کوئ خو ان شاء الله چې دا سوال په صحیح ډول باندې حل شوی او دا قیمتونه د x او y دي او دا سیستم د دې حل دی صحیح شو نن زه پاره هم دومره بس د خپل ځان ډیر خیال ساتئ د الله په امان